तुम अफगानिस्तान में जहाद करेगी। यार मैं नहीं हूँ यार ठीक नहीं हो भाई, आप वीडियो ना बनाए, मैं अभी पुलिस को बताता हूँ। पुलिस तब बुलाओ, बुलाओ पुलिस को बुलाओ। पेंचोत गांडू दाऊ को पाकिस्तान दे पौज मशर نیکی خیلی احترامات می قبول کړي. دوستانو څو ورځې مخکې د افغانستان اته پیښور ته راغلی و. کارخانو مارکیټ کې پې چا د ډزو خطرناک فایرنګ کړی دی چې دغه فایرنګ کې ډیر زیات زخمی شوی دی او پیښور الارج اسپتال ته یې وړی دی. راځئ دوستانو دا فایرنګ پې چا کړی دی، څه داسې واقعه مخې ته راغلې وه چې دې ظالمانو په اته باندې فایرنګ وکړلو. خو تاسو موږ سره په دې ویډیو کې نه وي، مهرباني وکړئ زموږ دا چینل مهادر سره سبسکرایب کړئ چې تاسو ته بیا هر یو نوی معلوماتي ویډیو په اسانتیا سره ملاویږي. دوستانو تاسو به هر یو کس اته پیژنئ چې افغانستان کې غریبانو خلکو سره ډیر زیات مدد کوي. ډیر ښه او عجیزه انسان دی. څو ورځې وړاندې پیښور ته راغلی و چې کارخانو ګل ولي خان والا ډرای فروټس والا ورله دعوت ورکړی و. د هغه دکان ته راغلی و. کله چې دغه دکان نه فارغ شولو سنګا بار ته وروتلو، هغه ټایم کې پې فایرنګ شروع شولو. دوستانو موږ د اته په هکله باندې ډیر زیات نیوز سرچ کړل، ځای په ځای خلکو سره هم رابطې وکړلې، حتی تر دې پورې چې پیښور خلکو سره زمونږ رابطې وشولې. هغوی راته دا وویل چې اته باندې هیڅ قسمه فایرنګ او حمله نه ده شوې، دا هسې افوا خوره شوې ده چې اته باندې فایرنګ شوی دی. هغه پیښور ته راغلی و، ډیرو زیاتو خلکو سره میلاو شولو، دکاندارانو سره، ګاډو والو سره، ټولو خلکو سره ملاقات وکړلو. هیڅ قسمه فایرنګ ډز مز پې شوی نه دی. په سوشل میډیا باندې دا فیک نیوز چلیږي، دا خبره 100% دروغ ده. د دې خبرې نه اجتناب وکړئ عزتمندو. دې سره پښتنو کې بې اتفاقي او یو بل سره بغض او کینه پیدا کیږي. پلیز مهرباني وکړئ د داسې قسمه خبرونه اجتناب وکړئ. دوستانو دا وه زموږ د دې وخت نیو معلوماتي ویډیو. د نورو نیو معلوماتي ویډیو دپاره زموږ دا چینل مهادره سره سبسکرایب کړئ چې تاسو ته بیا هر یوه نیو معلوماتي ویډیو په اسانتیا سره ملاویږي. والسلام.